بجون څنګه وکم یو وی تر بلی نه خایسته دی وای ستاسو په سومبۍ کې لاس ورکم د سړي لورګانې شي په زړه به مې دوره رانه شي نو د چې دي جنکو ته وګورم خلک وردش وږي وږي شي د چې دي جنکو ته وګورم وږی شم یاره څوک پکې نوي فیصده په شریک شئ څوک پکې څلوېښت فیصده شریک شئ یاره موږ پکې خواري وکړو محنت وکړو تاسو پرې داسې شریک شئ لږه پرېږده وی واد السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ولی اللہ صاحب څنګه تاسو خیر خیریت دی؟ بشرانو په مدا متل کولو وي د مشر سره کینه څه زده کی زه د قوم سترګې سره کینم څه زده کوم دې په مینه کې دفاع کړې ده د په خپل وجود پسې خندا کړې ده چا چې دوله دوکه ورکړې ده ټول یې دا جینې تبا تبا کړې ده ولي ولادي يجي راشو والسيبر اللي كده ده سري زامن طول ما ده سيبر سيبر اللي كده ده سري زامن ده تاري قرآن وي سيبر سي سپر سپر یعنی سپر پیصد موږ تاسو سره ولاړ یو اوس سپر پیصد وای تاسو سره موږ شریک یو سپر پیصد خو صحیح دی یو څو ټپې وکړه کنه شابزا یا پښینو ګه جنې مې نیم ک پښنو لختو او می وخی ور سره زما او لابي برو يا زيب كشرا او لور مين يما مورد مشري سيبت كلي خندار عزينا او يا ديوال سوري ككو غيراكا یا مورتا بانا کا چلڑم چی چلی آما یا داخل بخاوری تالا در کم یا دکوزی سپی پسکڑک بدی ساتا ما خود دی پتنگ کسرا کام یا چې نیم دی وخورم نیم دی جیب کې واچوم زه د قسم خورم دا ما سره چې کښېني د ده نه والله که نور خلک په دې دنیا کې پیدا کړي قسم خورم دغه زامن دي ستا په ټپو ستا په دغه کې راسره لس سل دغه فیصده شریک شوي دي صفر فیصده وای دې سره صفر فیصده S H A K I R W A Z I R Love you bro والله big love big respect دا شاکر وزیر دی شاکر وزیر شاکر وزیر Love you bro big love big respect ملګرو ټول غم می دلالی په سر خمست تازه ګرځي دا چې ماکس ولګي بیا کاګه واګه ګرځي اے چپ شا گورا خاصا میں خکولی خکولی خبری کوا رناتا تا کنزلی کڑی وسا نا اسی گفت تا لگم خبر ہو را اختر مو بخیر سر تیر شو بخیر و خیرات سر تیر شو اختر کی تاس تو رخپل فامیل بول تا کا جدا وی خیر دے غلی شا لابی برو پایل افغان لابی برو نا دل تو منگا زیوازی جون کو منا صحیح نسترګې د نن داسې خمارې خمارې وي بیګ لاپ بیګ ریسپیکټ اوس هم نه یو نیم بعدې کس په کې سل فیصده لس فیصده صحیح ده ټوله ورځ همدې کې تېره کړه
ملګرو ټول ډبل ټیپ کوي. ها لاب يو برو والله بيج لاب بيج ريسبكت ده بيقول لكم كم جيف كون ملګرو روح ته ورته غوسه نه يي. ملګرو ټول ډبل ټیپ کوي لاب ایوري ون. برو ها لاب يو دستان ټول د بزونه واچې دې په ځای چې ما غار سره پالو کوي لای کی کوي وادي لري دستان تاسو دې صفر نه چا واړی لاب يو برو مننه باران دستان شوي کوم زی تاسو یې دلته کله باران نه کله نه وادي لري دې ورځ باران یې ورځ نه پاکستان کې باران دی خ ډیر زیات شکر وباسه چې باران نه او دلته خو چې دی یو ورځ دوه ورځ درې ورځې بعد ختم نه باران کېږي کوم ځای کې دلته دې ملکونو کې والله بیگ لب بیگ ریسپیکټ برو مطلب کم ملک جرمنی کې امریکا کې ټول خور او ورور دی وادر یو جرمنی او فرانس او بلجیم او ایتالیا او دا ټول چې دی سویس او ټول سره یو ځای جنگی دي دي دون لاري منس کې نشه ګنټي ګنټي مزه لیدي مقام سترګي جی جی نه مخ کې شي غومبوري کړي سخر یار ای خبر زه نن دلته ما په خبر کې وزي لګنه مطلب د اختر روزي دي د خلک راوت دي چکر ولا نو هغه پارک ته ورلم نو هغه یو لکلته نوازونه کوي د قوم سترګ لاړه بل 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 ورته او کنه دا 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 دا, دا, دا. نو زه دیم زه دیم چې دا لکه دوس دا ویری دوس د ټول خلک دا وای هیڅ خبره نشته ده په الله دې سپارم خو خو قوم سترګې سترګې واقع الله دې قدر مرسته بیگ لاف بیگ ریسپیکټ بس په سیپر باندې بزم بایت لایپ سترګي مستری سری شو ولکه سترګي مسوله ولي الله فمان لاب يو برو والله بيج لاب بيج ريسبكت د ټولو دوستان نه مننه الله مو خوشاله لره الله مو کامیاب لره الله مو سر بلند لره درې غنټې لایف شو الله فمان زبمو زملک به چکر مکروم الله فمان لاب يو دوستان مننه